سلامونه احترام درنو لیدونکو نن متاسفه د پاکستان په اړه یو خبر راوړی چې وایي د پښتون ژغورنې غورزنګ مخکې غړي محسن داوړ پاکستانی ریاست جنوبی پښتونخوا کوټې ته د تک په تور نیولې او زندان ته یې اچولې دي. محسن داوړ د پاکستان د قومي اسمبلی او پی ټی ایم غړی دی او پاکستانی ریاست دا اجازه نه ورکوي چې د جنوبی پښتونخوا سرخار کوټې ته لاړ شي. د پښتون ژغورنې غورزنګړي ښاغلي ننګیال خبریال ویبپاڼې ته وویل چې دوی چمن او لغړي سیمو ته د پښتنو شهیدانو فاتحې، د زخمیانو پوښتنې، د آیت الله بلوسي بې رحمۍ مړینې او د لغړي سیمو له کاروباریانو سره د لیدنې په موخه ورغلي وو چې د پاکستاني ریاست له لورې د پښتون ژغورنې غورزنګ مخکښ او د پاکستان د پارلمان غړی محسن داوړ ونیول شو. نوموړی وایي محسن داوړ هیڅ جرم او قضیه نه لري او ریاست پرته له دې چې د محسن داوړ جرم معلوم کړي ونیولو. ښاغلی ننګیال وایي دا پارلمان کې د پښتنو استازي ټولو پښتنو او د غورزنګ غړو ته سپکاوی دی چې موږ یې په کلکه غندو. د پښتون ژغورنې غورزنګ غړي وایي پاکستاني ریاست وچ په وچه غواړي له پښتنو سره خپلې تعصبي چلند ته دوام ورکړي. د پښتنو او بلوسو یو ځای کېدل نشي زغملی او نه غواړي پښتانه او بلوس په خپلو منځو کې سره خواخوږي ولري. پاکستاني ریاست چې د پښتنو پر خلاف د جنګ کومه ستراتیژي روانه کړې نه غواړي د دوی پر وړاندې پښتانه او پښتانه ځوانان راویښ او بیدار شي. دا لومړی ځل نه دی چې پاکستاني ریاست پرته له کوم جرمه د پښتون ژغورنې غورزنګ مخکې غړي نیسي او زندان ته یې اچوي، بلکې تر دې وړاندې هم د غورزنګ مشر منظور پښتین او نور مخکې غړي سوځلې پرته له کومې قضیې نیولي او یا یې پرې د سفرونو بندیز لګولی دی.